السلام علیکم جی ګرانو قدرمنو دوستانو احترامات یوسف زیم د یوې نوې بلې ویډیو سره تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. څرنګه چې تاسو سٹارټ کې داسې ویډیو کړه د جشن ازادۍ لپاره د 14 اګست لپاره په دغه رنګه ویډیو څنګه جوړیږي نو په نننۍ ویډیو کې تاسو ته د دې ایډیټینګ درښایم چې تاسو به څرنګه داسې ویډیو ایډیټ کوئ. نو راځئ زما سره اوسئ. زه د موبایل سکرین جی ګرانو ملګرو موږ رالو د موبایل سکرین ته. نو موبایل په سکرین چې تاسو ته کوم د ویډیو ایډیټر سافټویر یعنی kinmaster ښکاري دا به تاسو اوپن کړئ. kinmaster چې کله تاسو اوپن کړئ دلته په دې نیو کریشن باندې کلیک کړئ. نیو کریشن باندې چې تاسو کلیک کړئ نو دا 16:9 والا ریشو چې دا به زما سره سلیکټ کړئ. کله چې تاسو دا ریشو سلیکټ کړئ نو دلته په میډیا باندې کلیک کړئ. په میډیا چې کلیک کړئ زما سره نو دې ځای نه به بیک ګراوند نه واخلئ. کله چې تاسو بیک ګراوند نه واخلئ نو دا به 30 سیکنډز پورې دا چې دی دا بوز 30 سیکنډز پورې چې کله مونږ دا راوستو نو بیا به دلته مونږ په لیر باندې کلیک کوو. کومه ګرین سکرین ویډیو چې دا هغه مونږ راخلو نو هغه به په دې لیر باندې کلیک کوو او په دې میډیا باندې به کلیک کوو. نو اوس په مونږ راخلو ګرین سکرین ویډیو. د کمې ویډیو لینک چې تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړی شوی دی دا یې ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او ایډیټ کولی شئ. خپل پکچرز او تصویرونه او ویډیوګانې پکې لګولی شئ. نو اوس په مونږ ګرین سکرین ویډیو سلیکټ کوو. ګرین سکرین ویډیو چې کله مونږ سلیکټ کړه یعنی د ګرین سکرین ویډیو انتخاب مونږ وکړو نو د دې ځای نه په دې اپشن باندې کلیک کوو. په دې اپشن چې مونږ کلیک کوو نو دا به فول سکرین کو. د دې اپ سره دی بله دا اپشن چې دی په دې باندې به کلیک کوو. نو زما سره ویډیو چې دی دا فول سکرین شوه. ویډیو چې کله فول سکرین شو بیا به په دې ویډیو باندې چې دی په دې ګرین سکرین ویډیو باندې به کلیک کوو مونږ او را به شو دلته په دې اپشن کې زمونږ سره یو اپشن دی چې کروما کی ورته ویلی شي. دا کروما کی به سلیکټ کو او د دې ځای نه به انیبل کو. کله چې مونږ انیبل کړه نو دا به چې دی دا به چې د دې نه کم په دې سرکل کې یعنی په دې دایره کې چې کم دا ګرین کلر او شین کلر چې دا ختم شي. په دې ځای کې به مونږ اوس خپل پکچر یا ویډیو لګو. دغه چې دی زما سره شین کلر چې دی مکمل ریمو شوی دی یعنی ختم شوی دی. د دې ځای نه بیا زه په لیر باندې کلیک کوم او پکچرز به راواخلم او په میډیا باندې به کلیک کوم پکچر چې زه راواخلم. پکچر ما سلیکټ کو. پکچر به هم دغه شانتې د اینډ پورې یعنی د اخره پورې به زه راولم او په دې پکچر به کلیک کوم او په پکچر چې کلیک کوم نو دلته زما سره یو اپشن راځي کروپینګ اپشن. په دې کروپینګ اپشن چې زه کلیک کوم د دې ځای نه دا ماسک اپشن چې دا به زه انیبل کوم. په شیپ ته به راشم او په شیپ کې به زه دا سرکل چې دی دا به زه په دې به کلیک کوم. نو زما سره چې دی دې ځای نه به زه پکچر چې دی صحیح کراپ کوم. پکچر چې دی زما سره ټیک کراپ شو بیا به د پکچر دا سایز چې دی د دایرې نومره کم او بیا به په دې دریو ډاټس چې دي دا 3 پوینټس چې دي په دې باندې به کلیک کوم. په دې چې مې کلیک کو نو دلته به کې راځي سینډ ټو بیک په دې به کلیک کوم نو دا پکچر چې دا په دې دایره کې زما سره صحیح دغه شي. نو ویډیو چې تقریبا زمونږ ټیک دغه شوې ده ایډیټ شوې ده. دا به سیو کوئ څنګه نو سیو کولو دپاره تاسو په دې شیر اپشن باندې کلیک کوئ زما سره. په دې چې کلیک کوئ زما سره دې ځای نه به تاسو په دې ایکسپورټ په دې اپشن باندې کلیک کوئ زما سره نو ویډیو به تاسو سره سیو شي. امید دی چې نننی لیکچر تاسو ته ښه لګېدلی وي. ویډیو تاسو ته ښه لګېدلی وي نو ویډیو لایک کړئ. په ویډیو کمنټس وکړئ. ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړئ او زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.